ماشتین اوه سبدال او فهیم دی رها کری شی اوور سرا پرون اتا گرفتار ملگری اغی دی هم رها کری شی او پا کراچه که چکم دیش ملگری دی اغی دی هم رها کری شی دا پی ٹی ایم دا غڑو مشران و نمونه دی دا ای سی ایل نلر کری شی او دا وطن که دنن دا دوی پا تک را تک پا نیزون نلر کری شی منزنه جنوبی و شمالی پختونخوا دا پاکستان نویل نور لوی خارون که جبری ورک کری شوی پختانه عدالتونو تا مخامخ کری و دا منصفانه سمات حق دی ور کری شی ملگری ملتونو دا تنظیم پا نگرانه که دی یو باختیارا او دا ریختیا و کمیسن دا پارا چی ٹروت اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن ورتوائی پا ریاست سیاسی و اخلاقی فشار راولی چی دا پختانو سر دی ریاست دا خواه عمومی و خصوصی دا وار آن ٹیرر شوی ظلمون دا حقیقت ہوشی دا غیر تحقیقات ہوشی دا پختانو ماورای عدالت کتا لیام دی بندولو او دا جنگ زپلو علاقو خصوصی تو گا منزونے پختان خواه یعنی پخوانے فارٹان دی لینڈ مائنز لرکڑی شی پختانو تجارت سمکی تعلیمی اداری او دا مادنیات و لوٹمار او دا فوج بیزائی قبضی دی ختم کری شی پا منزنے او جنوبی او شمالی او دا پاکستان توی لوی خارون کی دا پختانو بلاک شناختی کارڈون و مسئلہ حل کری شی ایکشن انیڈ ان سیول پاور آرڈیننس 2019 دی ختم کری شی پا میڈیا تعلیمی نصاب دا اس پی آر پا ویڈیوز او اشتہارون کی دا پختانو نسلی پروفائلنگ او دا پختانو سر نسلی امتیاز سلوک دی بند کری شی جبری کڈوالو یعنی آئی ڈی پیز دی باعزت واپسی یقینی کری شی پختونخوا وطن کی دی پا چیک پوسٹونو دا پختانو سر غیر انسانی او غیر اخلاقی رویے بند کری شی دانن چکم پا چیک پوسٹونو گرفتارے او شوی او گاڑی بند کری شو پختونخوا وطن کی دی سیویلین سپریمیسی یعنی دا اولس واک دا سیویلین ادارو اختیار اس پار لشی او دا قانون او حکمرانے دی یقینی کری شی دا ریاست لخوا پا پختونخوا وطن کی دی ترہگری ترہگرو یا دا جنگجو ڈلو ملاتڑی ختم کری شی دا چی کم خپل شنستر کی بچی ہے ساتھ لی دی تمباکو لدی دا فصل درجہ ورکڑی لشی او اختیار دی صوبے تا ورکڑی لشی دا قبائلی زلو واک دی سیویلین ادارو تا وسپار لشی او دا فوز رول دی ختم کری شی دا پختونو قبائلی سمکو باندی دی فوز لخوا قبضی سلسلی بند کری شی دا مادنیاتو دا ٹرانسپورٹو پٹرکون دی باندی دی دا فوج کلنگ ختم کری شی پا پختونخوا وطن کی دی نوی چاونے نوری رات نو جوڑوی NLC دی دا پختانو دا ٹرانسپورٹ کاروبار قبضہ ختم کری ملکرو دا ٹول قراردادونو زمونگ دا دی جلسے که زمان اس قراردادونو کی پاتی شوی مشران بیتا ستا اڑان دی کی خو زمونگ ملکری دیدا باوری چی زمونگ دا مزاحمت زمونگ دا احتجاج دا بتلوی او زردیرا د ټول میلمنو ډېره من کوم چې کوم پسټیج زمونږ مشر میلمانه دي کوم سیاسي ګوندونه دي عثمان لالا دي خپل ملګري خپل مشران خو په خپل ځای انجینیر حیدر زمان صاحب دي شهاب دي پروفیسر سرفراز دي نور مشران چې کوم دي ټولو ته ډېره مننه چې دي په دې دونه بندیزونو کې د ریاست د جبر او د هر څه باوجود زمونږ دې جلسې ته راغلل او زه به ختموم د ارمان شهید په یو شعر باندې چې زما د ژوند یو تصویر هم دی او هر هغه انسان د ژوند تصویر به وي چې هغه مزاحمت ته ودرېږي وایي په هر قدم په هر لار ما احتجاج کړی دی په هر قدم په هر لار ما احتجاج کړی دی ستا په هر ظلم په هر کار ما احتجاج کړی دی څوک ملګری که کوي که نه کوي څوک ملګری کوي که نه کوي زه یې حتماً غواړم څوک ملګری کوي که نه زه یې حتماً غواړم دا خپله خاوره خپل اختیار ما احتجاج کړی دی او یو څو نارو جواب به راکوئ د علي وزیر مشر دپاره خو ډاکټر صاحب وویله زه به وایم چې مونږ ته ملي شهید ارمان دپاره ووایو ملي شهید د کام شهید ارمان شهید ارمان شهید ملي شهید د کام شهید ارمان شهید ارمان شهید Thank you.
نقشه ما بصير انا سيبهم.